السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر سنگ امید دے کہ بخے اللہ مخصاتا اللہ مخشار ساتھ ملگرو دنبیا انشاء اللہ تنوید موٹر بارگن ویڈیو کو زمون لوکیشن چکم دے جی ٹی روڈ للہ کے سواد تے او ویڈیو کی ملگرو مسنگ کی گی بس داغے دو جنہ چدے مصروفیات کی دہاغے دو جنہ چدے ویڈیو مس کی گی نہ کی گی ٹائم نہ ملے گی ملگرو او خبرې پکاو په گاډو باندې یو ضروري اجزای خبر کوم ملګرو تاسو کله زموږ سره سودا کوي نو زیات یو څو ملګری پکې داسې چې یار غوي یار تاسو په کشتونو گاډي ورکوي بل پکې وای چې یار نیم پیسې به درکم نیم تر صبر وکا یو دوه میاشتې او نور پکې وای چې یار چټ چټ کړي کسې شي هغه تاسو قرض گاڑی ورکوئ نو ملګرو دا درې څلور خبرې چې کمی دي کنه دا مکمل ناروا دي او داسې خبرې هم شوي دي چې مطلب اوس گاڑی کمی ملګرو او تاسو سره ډیل شي تاسو پکې بیان ورکړئ مطلب وای چې یار نن ټیم نشته بینک بندې یا سبا بینک بندې بلوس بینک بندې دوه درې څلور ورځې پنځه ورځې شپږ اته ورځې دا خلک په یارۍ دوستۍ باندې صبر کوي چې تاسو بیان ورکړئ او بیان چې دې تاسو ته گاڑی ودرېږي خو داسې بیا مه کوئ چې یار مطلب تاسو لس زر روپۍ یا شل زر روپۍ ورکوي او مطلب دا د دولس لاکھ روپو گاڑی چې دی یا د یولس لاکھ روپۍ یا د لس لاکھ روپو گاڑی چې دی هغه تا ته لسو ورځو په ځای باندې بیا چالیس ورځې ولاړي دا سروپ ناروا ده ملګرو د دې خبرو نه بالکل مونږ هم وساتئ ځان هم وساتئ ځکه چې زما سر خدا په دې لنډۍ میاشت بکې چې دی دا څلورم کیس دی داسې چې راځي چې یاره ملګری پکې بیان ورکړي او بیا پته نه لګي وروره بیا مې ورته لس لس لاکھو دا نه نه لاکھ روپو گاڑی چې دی هغه د لس ورځو په ځای شل ورځې ودرولي او بیا ښکاره کیږي نه بیا پته نه لګي ملګرو بالکل د دې خبرو نه ما هم وساتئ ځان هم وساتئ کله په یو شي کې انټرسټ یو گاڑی اخلي د هغې دپاره تاسو بارګین ته راځئ بالکل مخامخ خبره کوئ بلکې پیسې د سر نه وي ملګرو اسې په مونږ باندې چې دی لس پنځلس ورځې شل ورځې میاشت گاڑی مو ودروئ دا بیان چې دا مونږ تاسو مخ خاطر او دغه وکړو هغه راتلل یاره باندې ګران نو د هغې د وجې نه چې دی مونږ ستاسو سره په ها سره ها میلاو کړو تاسو وایي یار دا گاڑی ده او دا لس زره پکې واخله او انشاءالله زه به را روان یتې په ورځ راځم کوري پیسې به راوړم او بیا به گاڑی بوځم نو بیا هغه تم راشي او بل هم راشي او بل هم راشي او بل هم راشي نو میاشت پس چې بس ټلیفون بیا وکړي نو بیا وایي یار وایي یو لس اته ورځو کې راته پیسې میلاوې دو والې د هغې نه هغه ټایم جوړ شي بیا نو دا خبرې وي ملګرو او هغه خبرې په خپل زبانی نن یو گاڑی راغلی دی تازه گاڑی دی ویډیو بھی کوم دارے دی گاڑی چې کم دی نو تقریبا زیات نه زیات چالیس منٹ بنے کی گئی چې دا اوس بارگین ته رالو ایگزیو گاڑی دی ٹھیک تھا او ما تا ٹرائی تو ولاړو چې یار تو ٹرائی کا خان جی بانٹ پیرا بن کا اچھا بھی اچھا سر دا گاڑی ٹرائی کو ملگر انہوں خبر رہتا ہوں کون ٹھیک تھا سا ٹھیک تھا او گاڑی ملگر ٹرائی پانی اوباس اس نرے ہوں تک ٹرائی والا ورکوں زکچی بیا ملګری وایي یاره گاڑی څنګه دی که نه نو دا گاڑی خدای شته چې زه په خپل ځانې باندې د یارانو دوستانو دپاره ٹرائی کوم نو دا په پک اپ کې خو ماشاء الله په دغه ځای کې پته ولګېده چې په کومه نخره چوتېږي او څنګه باقي به یې ګورو ملګرو ستاسو د مخه به دا چې دی ملګرو دا ایگزیو ده جی ایگزیو ده دن نهالې هم تاسو لیدلی شئ بیا به وروسته خبره نشم کولی بهرحال دا ټرای هم وه او
سسٹم دے ملګرو ایکو پکې دا شین لیټ وله کی تاسو ته بخکار ایکسلیټر نه چې معمولی وته کوم پچو ته کې بیا دا ایکو لیټ لگے دلې مطلب خرچه چې دې کمای اغه ریزرو کی ٹھیک شو او گاڑی جی گاڑی دے ملګرو ٹھیک تا کنڈیشن نه خو خدای بد نه دے او دحکتی استعمال دے دیز استعمال بنوي ٹھیک تا دلته تا قوس تقریبا دې سلسل منټه وشول ا چیر ورسه دو اورالو بہرحال زمونګه حق ته چې دا ڈرایوونکو وایم ګورو تاسو ته مو خایو فرنٹ مو وکه ته ملګرو فرنٹ یو کېده ډیګ ما وکه ته ډیګ یو کېده ایکسیډنٹ وغیرہ دا پکې نه وی کلر به پکې هم ډیر زیات کم وی څنګه دی یو ملګری پکې مصری دی هغه دا خبره کوي چې یاره دې مخ ته مالګاټ کې چې دې پدې کې سپری شوی دی تو سپری کلر رنگ نه پوٹین نه ٹھیک تا ایگزیو گارڈ دے ایچ آئی ڈیز لائٹوں کی دے سپن کلر کی دے پرل وائٹ نہ دے ہاں 1500 cc دے انجن دے او کارونا مارونا ہمل گرو استاد مخ مٹ رہے تا کو کارونا پکی شتا دے کول پکی غواڑی بہرحال ٹک پک کارونا دی چت شاہ قبضر یو سی بل شدا پک کول غواڑی نو انشاءاللہ چی موجودہ وقت کی لدے 9 lakh روپے ڈیمانڈ دے او ریٹ پکی نورم کئی بیا کا پکی رستا کارونا مارونا او کل ملگرو نو بیا بتا ہے چارج پیسے کمی ہوئی اب جدائی صحیح تھا اس شیپ کی بدل ٹائم کی نشت دے اور بل گاڑے دقتی استعمال لے خود سیچ کانٹینری کانٹینر نہ رکھو شو ڈاری تو تراشی سوکھ دان رکھو دوسری وقت نہ کدی شکوٹا میران شاپ دا زگون کی استعمال شو ہے خنا دا ریٹ تھے موجود وقت 9 lakh روپے ڈیمانڈ دے اور ان شاء اللہ 6000 روپے پوری خلی پدے موجود وقت کی نو کخیر سر صبح مقام پوری پدے گاڑی کی ٹائم یا صبح پوری او بیا کپی کی کارونو مارونو شون بیا بھائی ریٹ چکم دے آغا با دہا غی کارونو مطابق بھائی ریٹ موجودہ وقت یا دے 9 lakh روپے ڈیمانڈ دے انشاءاللہ چی مونگ تا پکی 7000 روپے پیدا ہی ملگرو بالکل با گاڑے تا ستا در کہو ٹھیک تا سپن کلر کی دے او باڑی بالکل پولی اوکے دا باڑی دا باڑی خبر دا مونگ پا سوات کی یا ملاکن ڈیویژن کے ٹول ڈیفینڈ چکم دے آغا پا باڑی مانی دے کلا چی گاڑی ایکسیڈنٹ نوی نو باقی دن کارونو چکم دی آغا کی گی آغا خویا غٹ کار چی دا ٹول نہ غٹ انجن دے جو 20-25000 روپے پہ انجن نہ دے ٹول مطلب 150000 روپے کے خپل تو ٹول گاڑے رانے کا والے شیخ اللہ ٹول دا پوائنٹ خبر چکم دا بمپر ٹو بمپر باڈی دا باڈی دا دے گاڑی روغ دا دن نہ باقی کے بغیر ٹک پک کاری لکو سٹارٹنگ نہ کوئی اوپی جو خراب کڑا واقعہ ورتا والا گو سٹارٹ کو ما ٹرائی کو استاد دا مخش پا نو انشاءاللہ دا نہ نئی ویڈیو دو نو پے جیو گاڑی بائی نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ پ نور گاڑو خبر ہی کو دے سر مال اجازت رکھے دا اللہ فرمائے.